بسم الله الرحمن الرحیم. د نن په درس کې موږ تاسو په کویک بوکس پروګرام کې په وینډور مینو کې په انټربل، پیبلز او انوینټری اکټیویټیز مربوطه کمانډونو باندې کار کوو. که چیرې ستاسو په یاد وي موږ انټربل د دې ځینه هم کوله او د دې ځینه هم کوله. یعنی په دې معنی دغه انټربل کمانډ چې دلته تاسو ګورئ دا دلته هم شته او دلته هم شته. اوس د دې دواړو او د دې ترمنځ تفاوت په څه شي کې دی؟ دې ځای کې چې موږ کله انټربل کوله یا دې ځای کې چې انټربل کوله هغه موږ د آیټمز لپاره کوله. یعنې کله چې به موږ آیټم ترلاسه کړو او هغه سره به بلو بیا هغه انټربل به هم یا د دې ځای نه کوله یا به هم د دې ځای نه کوله. نو فرق دې سره په څه شي کې دی؟ دې ځای نه موږ تاسو اکثره خپل مصارفات انټر کوو کویک بوکس کې. کوم مصارفات چې زموږ ستاسو په قرض اوسي بل راغلی نو هغه بیا موږ تاسو د دې ځای نه انټر کوو. اوس یو کس پوښتنه کوي چې ښه اوس چې مصارفات موږ دې ځای نه انټر کوو دې ځای نه نشو کولی چې د آیټمز مربوطه مصارفات خپله انټر کو سیستم ته؟ بالکل کولی شي. یعنې دې ځای نه موږ کولی شو خپل ریګولر مصارفات هم انټر کو او د انوینټري مربوطه کم مصارفات چې دي هغه هم انټر کو. فقط تفاوت په دې کې دی چې اکثره خلک د دې کمانډ څخه صرف د مصارفاتو د انټر کولو لپاره استفاده کوي او قانونا هم دا خبره ده چې دې ځای نه به تاسو صرف مصارفات انټر کوئ او که ته وغواړئ چې انټربل د آیټمز لپاره وکړي د انوینټري لپاره وکړي هم مشکل نشته دی. نو راځم په دې کلیک کوم. په دې چې کله موږ تاسو کلیک وکړو هماغه پخوانی صفحه راځي موږ ته. اوس مصارفات چې تاسو درج کوئ د کم وینډور مربوطه مصارفات درج کوئ. مثلا زه ورته یم چې یاره د افغان ټیلیکام مربوطه مصارفات درج کوم. د څه شي مصارفات؟ د انټرنیټ مصارفات. د څومره افغانۍ په ارزښت دا مصارفات دي؟ د 25,000 افغانۍ په ارزښت دا مصارفات. میمو کې لیکم چې انټرنیټ ایکسپنس فور د منث آف اکتوبر 2025 همدا کاپی کوم او دلته پیسټ کوم. ریفرنس نمبر کې کولی شو موږ هغه بل نمبر ولیکو کوم بل چې موږ ته د وینډور خواته نه راځي. دلته راځم لیکم چې بل نمبر 107. نور د ادرس او د نور معلومات نشته دي په دې خاطر چې مونږ رسولي نه دي. هغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. تاسو راشئ وګورئ وینډور ټاب ته راشئ. کله چې تاسو کسټمر سنټر ته راشئ وګورئ افغان ټیلیکام بیلنس 40,000 افغانۍ شوی دی او هغه 25,000 افغانۍ هم ریکارډ شوي. دا ګورئ 25,000 افغانۍ هم ریکارډ شوي دي. دې نه مخکې بل د 15,000 افغانۍ و 25,000 دا شو مکمل څومره شو؟ 40,000 افغانۍ. اوس چې کله تاسو غواړئ دغه پیسې پی کوئ نو بیا به راشئ پی بیلز ته. یعنې که چیرې موږ تاسو د دې ځای نه انټربل وکړو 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 د دې ټولو پیبلز موږ د دې ځای نه کولی شو. نو راغلم پیبلز ته دا وینډور فلټر کوم. زه ورته یم چې ما ته صرف افغان ټیلیکام وینډور مربوطه بیلونه وښیه چې زه یې پی کړم. ما ته وایي دغه بیلونه دي. دا مې سلیکټ کړو. د کوم اکاونټ نه پی کې؟ زه ورته یم چې دا د پښتني بانک افغاني اکاونټ نه. پی سلیکټډ بیل باندې مې کلیک ډن مې انتخاب.
د دې حساب څه شو؟ 0 شو. او په همدې شکل اوس دې ځینې مونږ کولی شو چې آیټمز هم خریداري کو. کوم آیټمز چې مونږ د ریسیو آیټم انټربل د طریق نه کوله او د دې ځینې هم کوله، هغه د دې ځینې هم کولی شي، هېڅ مشکل نشته پکې. خو مخصوص دا زیاتره وخت استعمالیږي د دغه مصارفاتو د ریکارډ کولو لپاره. اعلاناتو ته د پیسې ورکړي دي، د دفتر موټر څه مشکل پیدا کړو، هغه ریپیر که، هغه دپاره هم څه مصرف وکړو. آفس سپلای هم خریداري کړو، د هغه دپاره مصارفات وکړو. نو دې ځینې موږ څه کوو؟ مصارفات ریکارډ کوو. بغیر د دې نه کیدای شي یو کس تاسو نه پوښتنه وکړي چې ښه یوه خبره خو تا ماته وویله چې دا انټربل د دې نورو انټربلانو سره تفاوت په دې کې دی چې دا موږ صرف د مصارفاتو د درج کولو لپاره استعمالوو. څه بل فرق نه لري. ته به ورته وایې چې وروره بل فرق دا دی، دلته که چیرې تاسو پام کړی یو پیر هم آیټم ریسیو کوله بیا هم انټربل کوله، یعنې دا کمانډ دې دپاره و چې ام بل به ورسره و ام به آیټم و، او دا دواړه به دې دپاره و چې آیټم به راغی بل به وروسته راغی. خو اوس که چیرې زه د دې انټربل د طریق نه راشم دلته آیټمس واخلم یا مصارفات درج کړم، په دې معنی چې هغه آیټمس هم موږ ته راورسېدلو او ورسره بل هم موجود دی، ځکه چې موږ ته مستقیم اجازه راکوي چې بیا پیبل وکړو. لکه د دې غونې نه دی چې یو ځل آیټم موږ ترلاسه کړه بیا هغه نه وروسته بل هم ترلاسه کړو، سیستم کې هم ثبت کړو. یا دلته ګور لیکلي ریسیو آیټمس ان انټربل، دې ځینې چې موږ کوم انټربل کوو په دې معنا چې جنس هم موږ ترلاسه کوو او بل ورسره هم و، هغه هم سیستم کې ثبت کړو، نو ځکه بیا موږ مستقیم کولی شو پی بلس وکړو، مشکل نشته دی. نو د دې په استفاده باندې تاسو پوه شو چې انټربل موږ د عمومي مصارفاتو د ریکارډ کولو لپاره استعمالوو، او پی بلس دا هم د دې انټربل د پیسو د پروسس کولو لپاره هم د دې هم د دې. دغه نه وروسته بل کمانډ چې موږ سره دی په نوم د انوینټري اکټیویټیز یادیږي. انوینټري اکټیویټیز ټول د انوینټري مربوطه کارونه ترسره کوي، یعنی کم کارونه چې د انوینټري مربوط کیږي هغه موږ د دې ځای نه ترسره کولی شو. اولین کمانډ چې دلته موږ سره دی په نوم د انوینټري سنټر یادیږي. که ستاسو په یاد وي موږ به راتلو وینډور سنټر به هم خلاصوله، کسټمر سنټر به هم خلاصوله، امپلایي سنټر به هم خلاصوله. په همدې شکل موږ سره انوینټري سنټر هم شته دی چې په دې کې د ټولو انوینټري چې موږ اغستې ده دغه مربوطه معلومات موږ ته راکوي، یا موږ سره موجوده پرته ده انوینټري دغه معلومات موږ ته راکوي. ګورئ موږ سره فعلا ریکارډ شوې انوینټري دقه ده، دا هغه انوینټري ده چې موږ تاسو په آیټم لیست کې رسولې وه، که ستاسو په یاد وي. دغه قیمتونه موږ ته ښیي. دا اس اس ډي هارډ ډسک قیمت څو دی؟ 512 جی بي اس اس ډي هارډ ډسک موږ په څو خرڅوو؟ پرایسونه ټول شیان دلته شته دي، او دې خوا ته جنرال معلومات موږ ته راکوي. دلته که چیرې تاسو وګورئ ما ته وایي دا 512 جی بي اس اس ډي هارډ ډسک دی، دا تاسو ته تمام شوی په 1000 روپۍ باندې، خرڅوئ په څو باندې؟ 1.5 دا په حقیقت کې هغه سیلز پرایس دی، موږ په څو خرڅوو. مارجن او مارکاپ دا ټول شیان ما ته ښیي. دغه آیټم اوس فعلا موږ سره شته که نشته؟ کوانټیټي آن هینډ بالکل ما ته وایي 10 تنې شته. د دې آیټم ته چا آرډر کړی که نه دی کړی؟ 0 دی. ګورئ سیلز آرډر. د دې آیټم مونږه پرچیز آرډر کړی که نه وینډور ته؟ ما ته وایي نه 0 دی. په همدې شکل نور موضوعات دي. او که چیرې تاسو لاندې راشئ دلته د همدغه آیټمز یا انوینټري پارټ مربوطه څومره ټرانزیکشنونه چې دي هغه ماته دلته ښیي. په بل باندې کلیک وکړئ تاسو مثلا ارچا وټ دې کې وګورئ موږ دونه ټرانزیکشنونه کړي دي. په همدې شکل مثلا زه راغلمه دا ډیل بیټرۍ مې واخیستله، ما ته دې مربوطه دونه ټرانزیکشنونه تاسو رسولي دلته. تاسو پوه شئ په خبر باندې. یعنې وینډور سنټر کې ما ته زما د موجوده انوینټري په باره کې
یا د ټول آیټم لیست په باره کې ماته مکمل معلومات راکوي. دې کې سروس آیټم نه راځي ګوره ښه، صرف انوینټري پارټ، انوینټري اسمبلی، دا معلومات دلته راځي. نو دا مونږ سره چې شي وینډور مینو کې انوینټري اکټیویټیز کې انوینټري سنټر. دغه نه لاندې بل کمانډ چې مونږ سره دی په نوم د نیو آیټم یادېږي، ډېر ساده دی. که غواړئ تاسو آیټم لیست کې نوی آیټم جوړ کړئ، په دې کلیک کوئ، هغه د آیټم لیست صفحه خلاصیږي مستقیم. ما ته وایي سروس آیټم اډ کړئ، انوینټري پارټ اډ کړئ، یا نن انوینټري پارټ یا انوینټري اسمبلی. دې په باره کې مونږ مخکې هم خبرې کړې وي. نو دې ځینه هم کولی شم زه څه چلو کړمه، کویک بوکس پروګرام کې خپل کمپنی فایل کې یو نوی آیټم اډ کړم. دې ځینه هم کولی شم، دې ځینه هم کولی شم چې راشم آیټم لیست ته رایټ کلیک کړم، نیو انتخاب کړم، یو آیټم په آیټم لیست کې اضافه کړم. دواړه یو شي فرق نه کوي. دغه نه لاندې بل کمانډ چې ما سره دی په نوم د اډجسټ کوانټیټي اور ویلیو آن هینډ یادېږي. دا ډېر مهم کمانډ دی. دا موږ څه دپاره استعمالوو؟ دا د نوم نه معلومیږي. ګورئ اډجسټ اصلاحاتو راوستلو ته ویل کېږي. که چیرې تاسو غواړئ د یو انوینټري پارټ یا انوینټري اسمبلی اډجسټمنټ وکئ، قیمت کې تاسو څخه اشتباه شوې ده، قیمت یې تاسو اشتباه رسولی، هغه کې اډجسټمنټ کوئ. تعداد کې اشتباه شوي، هغه غواړئ تاسو ورسوئ. یا تاسو 50 قلمه جنس اغستی و، یو انوینټري م اغستې وه، په دې کې 2 دانې ورک شو، نو دا خو باید ته اوس اډجسټ کړي که نه. سیستم کې تا سره 50 دي، ګودام دې چک 40 دانې و درسره، یا 40 دانې و. نو د دې اصلاحات موږ د دې ځای نه کوو. یا د مثال په طور باندې ما یو آیټم واغستو، ما ته تمام شو په 50 روپۍ باندې یا 1000 روپۍ باندې. فکر مې نه و، په هغه باندې ما کیره اټ کړې نه وه. وروسته زما پام شو چې هلکه په دې باندې دغه مصرف خو ته اټ کړی نه دی، نو دا خو بیا د ویلیو مربوط کیږي. بیا تاسو کولی شئ د هغه ویلیو هم اډجسټ کړئ، مشکل نشته دی. نو مونږ کولی شو ام کوانټیټي او ام ویلیو صحیح شوه، د انوینټري پارټ څه کړو؟ اډجسټ کړو. نو زه راځم په دې باندې کلیک کوم. په دې چې ما کلیک وکړو، اول ما ته وایي چې وروره څه شی اډجسټ کول غواړئ؟ کوانټیټي اډجسټ کړئ، ویلیو اډجسټ کړئ، که ام کوانټیټي او ام ویلیو. زه ورته یم چې یاره زه کوانټیټي اډجسټ کوم. څه مطلب کوانټیټي اډجسټ کړئ؟ ما سره یو جنس و، سیستم کې را سره 50 دانې دي یا 10 دانې دي یا 20 دانې، خو ما چې کله ګودام چک کړ هلته 2 دانې کم دي، یا چا پټ کړي دي یا وسوځېدلو. چې وسوځېدلو قابل استفاده نه ده، سیستم کې خو باید کم شي. دا ډیمیج شو. ښه، نو دلته به ته څه چل وکړې؟ هغه د اډجسټمنټ ډیټ به انتخاب کړې، په کم تاریخ باندې د اډجسټمنټ تاسو کوئ. دلته زه ورته یم دا د نن تاریخ نه دی، په دغه تاریخ زه اډجسټمنټ کوم. دې نه مخکې چې زه اډجسټمنټ اکاونټ انتخاب کوم، راځم چېرته فایند اینډ سلیکټ آیټمز ته راځم. اول څه چل کوم؟ هغه آیټم چې زه غواړم اډجسټ کړم هغه انتخابوم، کوم آیټم چې زه اډجسټ کوم. نو زه ورته یم چې یاره دغه 512 GB SSD هارډ ډسک چې دی او HDD هارډ ډسک چې دی، دا کوانټیټي ګوره دلته دا 10 رسېدلې، دا هم 10 رسېدلې ده، دا هم 10 رسېدلې، دا هم 10 رسېدلې. زه ورته یم دا چې دی زمونږ څخه اشتباه رسېدلې وه، دا 9 دانې وه، دا 11 دانې وه، یا دام 9 شوه، دام 9 شوه. مطلب تاسو هم زیاتولی شي و هم کمولی شي. دا دواړه مې انتخاب کړو. دلته مې په اډ سلیکټډ آیټمز باندې کلیک وکړو. ګورئ د دې آیټم کوانټیټي انهین څو دانې دي؟ 10 دانې. د دې بل څو دانې دي؟ 10 دانې دي. ښه، نیو کوانټیټي کې به تاسو تازه کوانټیټي ولیکئ. زه ورته یم چې دغه اول هارډ ډسک چې ما سره SSD دی، دا ما سره 9 دانې دي، چا 10 دانې دلته رسولي دي. ښه، چې کله تاسو ټپ باندې کلیک کړئ، ما ته وایي اوس ستا د فعلي کوانټیټي او پخواني کوانټیټي ترمنځ تفاوت -1 شو، یعنې 1 دانه تا کم کړو. زه ته مشکل نشته، صحیح ده. بل دلته راغلم، ورته یم چې دغه
ایچ ډي ډي هارډ ډسک چې دی دا 10 دانې نه دي، دا 11 دانې دي. نو ما ته کوانټیټي ډیفرنس مثبت یو، په دې معنی یو دانه د اضافه هلته کم که دلته دی اضافه. او د دې آیټمس هغه قیمت ته په کتو سره ما ته وایي چې وروره ټوټل ویلیو آف اجسټمنټ تاسو د منفي 400 افغانۍ په اندازه باندې اډجسټمنټ وکړو. په دې معنی چې تاسو د 400 افغانۍ په ارزښت باندې یو آیټم کم که په سیستم کې. که چیرې تاسو وګورئ زه دا نه دی دا دې کې نیو کوانټیټي کې م 10 ورسومه، نو د ده کوانټیټي ډیفرنس 0 شو. اوس ما ته څه وایي مثبت 600 افغانۍ په ارزښت باندې تاسو اډجسټمنټ وکړو. په دې معنی چې دغه یو آیټم چې تاسو اضافه کو د ایچ ډي ډي هارډ ډسک چې دی دا یو دانه 600 افغانۍ تاسو ته تمامیږي، یعنې د 600 افغانۍ په ارزښت باندې تاسو سره انوینټري آیټم یا انوینټري پارټ اضافه شو. منفي په دې معنی چې کم شو. دا پیسې بیا د چی شي نه کمیږي چې کله تاسو لیست ته راشئ چارټ اف اکاونټ کې دغه انوینټري اسټ چې ګورئ دغه ویلو کې کموالی او زیاتوالی راځي. اوس ما ته وایي تا سره د 3,35,950 افغانۍ په ارزښت باندې انوینټري موجوده ده، نو که یو دانه اډجسټ کوئ که زیات اډجسټ کوئ مشکل نشته دی. نو ما همدغه اډجسټمنټ وکړه. دا یو خو دې کې هېڅ ما تغیرات نه دي راوستي، که لرې کوئ هم ستاسو خوښه ده که پرېږدئ هم مشکل نشته دی. میمو کې به بیا تاسو ولیکئ چې دا تغیرات چې تاسو راوستلو چی شته پاره هم راوستلو. زه لنډ لیکمه انوینټري اډجسټمنټ، لنډ دا شی مې ورته ولیکو. نو ما ته وایي چې دا د کوم آیټم اډجسټمنټ تاسو کوئ دا تاسو ته تمامیږي په څو باندې په 1000 افغانۍ باندې. صحیح ده، په 100 افغانۍ باندې 1000 افغانۍ باندې تاسو ته تمامیږي. کوانټیټي ان هینډ تاسو سره 10 دانې دي او د دې ټول ویلیو څومره کیږي 10,000 افغانۍ کیږي. نو زه څه چل کوم دا کلیر کوم، یو دانه انتخابوم. دلته راغلم یو دغه اس اس ډي هارډ ډسک مې واغسته، زه ورته یم چې یاره دغه آیټم اډجسټ کوم. نیو کوانټیټي کې مې څو ولیکلو 9 دانې مې ولیکلو. یو دانه فکر وکړئ زمونږ څخه ورک شو یا مکمل خراب شو، خو په مونږ باندې تاوان شو که نه شو. ما ته وایي د دې یو دانه قیمت څو روپۍ دی 1000 روپۍ دی. دا چې تاسو سره 9 دانې دي نو ټوټل ویلیو د ده څو شوه 9000 شو. او تاسو د منفي 1000 افغانیو په ارزښت باندې اډجسټمنټ وکړه. په دې معنی چې تاسو یو دانه د دې څخه کم کو، یعنې ستاسو هغه کم انوینټري اسټ چې و د 1000 افغانۍ په ارزښت باندې دغه ویلیو څه شوه کم شوه. اوس تاسو کولی شئ دې ځای کې اډجسټمنټ اکاونټ ته انتخاب کړئ. دا اډجسټمنټ چې تاسو کوئ په چی شي کې کوئ، دې ځای نه تاسو پخواني اکاونټونه هم انتخابولی شئ او کولی شئ یو نوی اډجسټمنټ اکاونټ جوړ کړئ. دلته تاسو وګورئ اټومیټیکلی د اکاونټ ټایپ چې انتخاب شوی کاسټ اف ګډ سولډ انتخاب شوی دی. نمبر ورته ورکوئ که نه ورکوئ، که نمبر هم زده یې ورته ولیکئ که نه هم زده، اکاونټ ته نوم ورکړئ. زه ورته نوم ورکوم چې انوینټري اډجسټمنټ په نامه باندې یو اکاونټ جوړوم. دغه حساب کتاب د ټول په هغه کې څه شي ثبت شي. هغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې مې کلیک او راځم څه چل کوم په میمو کې لیکم چې 1 SSD hard drive loss دا مې ولیکو یا ډیمیج. دغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. اوس که چیرې زه راشم وینډو ته انوینټري اکټیویټیز ته راشم، دلته فزیکل انوینټري ورکشیټ ته راشم، هارډ ډسک وګورم ما سره څو دانې شو 9 دانې شو، کم شو. او که چیرې راشم ریپورټ ته کمپنی فاینانشل
او بیلنس شیټ سټنډرډ ته راشم دغه د انوینټري ایسټ هغه قیمت به هم څه شوی دا به هم کم شوی. په دې باندې تاسو ډبل کلیک وکئ راشي تاسو وګورئ دلته به د 1000 افغانیو په ارزښت باندې یو اډجسټمنټ شوی. راشي تاسو دلته 1000 افغانۍ په دې کې چک کئ چې اډجسټمنټ ټایپ چې شی اوسي اډجسټمنټ اوسي. دا وګورئ انوینټري اډجسټمنټ تاریخ نن انتخاب شوی دی نمبر 1 دی او د 1000 افغانۍ په ارزښت باندې زمونږ ستاسو انوینټري ایکسټ څه شوی کریډټ شوی دی. دې نه مخکې د ده ویلي څومره وه 3,15,250 روپۍ وه. خو دا چې موږ یو انوینټري آیټم کم کو د 1000 افغانۍ په ارزښت باندې ما ته وي تاسو سره اوس ټوټل انوینټري چې پاتې ده د 3,04,250 افغانۍ په ارزښت پاتې ده. راشي چېرته لیست چارټ اف اکاونټ کې وګورئ دا قیمت بدل شوی که نه شوی بلکل بدل شوی دی. مخکې 3,15,250 وو اوس 3,04,250 شو. که تاسو یو څه اضافه کوئ هم په همدې شکل کېږي. څنګه راځئ بېرته وینډو ته انوینټري اکټیویټیز ته راشئ اډجسټ کوانټیټي اور ویلیو آن هینډ ته راشئ څه شی اډجسټ کول غواړئ. زه ورته یم دا ځل دغه ایچ ډي ډي هارډ ډسک نه دی دا اډجسټ کول غواړم. د هغه نه وروسته اډ سلیکټډ آیټم باندې کلیک وکئ نو کوانټیټي آن هینډ د ده څو ده 10 دانې. زه ورته یم چې دا 10 دانې نو ګودام کې چې ما چک کړو دا 12 دانې وو 2 دانې د ده څه شو اضافه شو. دا چې د ده د یو دانه قیمت 600 روپۍ دی نو ما ته وایي د 1200 افغانۍ په ارزښت باندې تا دغه آیټم څه کړو بزنس کې اضافه کړو اډجسټ کړو. زه ته بلکل صحیح د مشکل نشته دی. د هغه نه وروسته څه چل کومه اکاونټونه شیان ټول خپله انتخاب شوي دي کې ګوتې نه وهم ځکه موږ کوانټیټي اډجسټ کوو. سیو ان کلوز باندې کلیک کوو. اوس تاسو راشئ وګورئ د 1200 افغانۍ په ارزښت باندې زمونږ انوینټري ایسټ څه شو ډیبټ شو اضافه شو. نو 3,04,250 افغانۍ کې چې 1200 اضافه شي 3,15,950 افغانۍ شو. او که راشي تاسو لیسته چارټ اف اکاونټ کې انوینټري ایسټ وګورئ دلته هم اضافه شوي دي. اډجسټمنټ به تاسو دقسې کوئ. که غواړئ تاسو په یو آیټم باندې کرایه اضافه کړئ که غواړئ تاسو په یو آیټم باندې همداسې نور مصارفات اضافه کړئ هم د دې کمانډ طریق نه دا کار موږ تاسو کولی شو. تاسو پوه شو په خبر باندې. بله خبره دا ده که چیرې موږ تاسو ساختماني شرکت ولرو چې شی ولرو ساختماني شرکت او تاسو د بیرون د بازار څخه جنس اخلي مثلا خښته اخلئ سیمټ اخلئ په همدې شکل نور ساختماني مواد اخلئ او یو مشخصه پروژه کې تاسو دا مصرفوئ نو بیا هم مونږ کولی شو د انوینټري اډجسټمنټ کمانډ څخه استفاده وکړو. څنګه زه راځم څه چل کومه کسټمر سنټر ته راځم دلته څه چل کوم دغه منسټري آف هایر ایجوکیشن ته یو جاب اډ کوم یا دې ته یا اوباما فاونډیشن ته په دې مې رایټ کلیک وکړو اډ جاب باندې مې کلیک وکړو. زه ورته یم دې ته یو جاب اډ کوم. ما د دوی څخه یو پروجیکټ واخیستو. پروجیکټ څه شی دی سکول کنسټرکشن په نامه مې یو پروجیکټ واخیستو په کوم ولایت کې بغلان ولایت کې. یو مکتب دی هغه مونږ باسازي کوو جوړوي صحیح شوه. د هغه نه وروسته اوکې مې کلیک کوو. اوس زه څه چل کومه راځم لیست ته آیټم لیست ته راځم. دې ځای کې زه ګورم د برکس په نامه باندې ما سره کوم آیټم شته که نشته دی نشته. زه څه چل کومه راځم څو دنه آیټمه جوړوم رایټ کلیک مې کو نیو مې انتخاب کو. زه ورته یم چې یو انوینټري پارټ جوړوم په نوم د څه شي په نوم د برکس. صحیح ده. کټګري کې ما څه چل وکړو یو نوې کټګري مې جوړه کړه په نوم د کنسټرکشن. اوکې مې کلیک. یونټ آف میزرمنټ مې ایچو ته واغستو او پرچیز انفارمیشن سیلز انفارمیشن کې مې دا ولیکو. قیمت مې ولیکه چې یو دانه خښته مونږ ته په 15 افغانۍ راځي.
که چیرې دا مونږ دوباره خرڅ کو یا یې کوم ځای کې مصرف کو دا مونږ په 15 روپۍ حسابوو په هغه پروجیکټ باندې یا په هغه ډونر باندې نن ټاکسیبل مې ورته انتخاب کو دې ځای کې مې اکاونټ سلس انتخاب کو آن هینډ او نور معلومات مې ونه رسولو د هغه نه وروسته مې بیا نیکس کلیک کو بل موږ سیمټ هم استعمالو دی کې لیکم چې غوري سیمنټ په نامه باندې یو بل آیټم مې جوړ کو دته مې کټګوري کنسټرکشن واغستله یونټ اف میزرمنټ مې اډ نیو باندې کلیک کو دلته مې چې واغستو باکس مې واغسته د مثال په تور باندې راغلم دې کې مې باکس نشته ادر مې انتخاب کو نیکسټ مې کلیک کو خپل مې ته جوړ کو باکس لاندې راغلم باکس مې ته ولیک فکر وکړه د واحد اندازهګیری باکس دی مونږ ته بوجي وایو کنه نه پوهېږم انګلیش کې بوجي ته څه وایي فینش مې کلیک همدا مې کاپي کړ دلته مې پیسټ کړ دلته خو خپله راځي کاسټ مې ولیکه چې دا مونږ ته تمامیږي په 300 خو چې کله په یو پروجیکټ حسابوو 1500 حسابوو نن ټاکسیبل دی همداسې نور اوکې مې کلیک کړو تاسو داسې فکر وکړئ چې مونږه دا ساختماني پروجیکټ کې همدا دوه شی استعمالو سیمټ استعمالو او خښته استعمالو تاسو چې څومره وسایل په ساختماني کاروبار کې اخلئ د بیرون نه هغه ټول تاسو یو یو دنده سې رسوئ بیا به په هغه پروجیکټ باندې څه کوئ چارج کوئ اوس څه چل کوم دا خریداري کوم ځکه ما سره کوانټیټي آن هینډ صفر دی راځم څه چل کوم وینډور ته راغلم انټربل ته راغلم او زه ته د ټاپ مټیریل څخه نه دی ټاپ مټیریل څخه منګه جنس خریداري کو کوم آیټم خریداري کو یو بریکس خریداري کو او بلم غوري سیمټ هم خریداري کو کوانټیټي کې مې د دې مثلا 10000 خښته مو لیکله 10000 خښته مو واغستله دا 2000 دي دا مې 10000 او سیمټ هم تقریبا 50 بوجي واغست مکمل 1,50,000 روپۍ شو ریفرنس نمبر کې مو لیکو بل نمبر 108 داسې به نه کوئ چې تاسو اوس دلته راشئ دغه پروجیکټ نوم انتخاب کړئ صحیح ده په دې شکل هم کیږي خو زه دا طریقه نه کاروم دغه نه وروسته مې سیو ان کلوز کلیک کو اوس که چیرې تاسو راشئ وینډور ته انوینټري اکټیویټیز ته فزیکل انوینټري ورکشیټ ته راشئ تاسو وګورئ بریکس ما سره څو دانې دي 10000 بریکس لرم او په همدې شکل غوري سیمټ که تاسو وګورئ ما سره 50 بوجي غوري سیمټ دی زه ورته یم چې دا ټول ما په دغه پروجیکټ کې مصرف کړو مصرف دې کړو بلکل را به شي چېرته وینډور ته به راشئ انوینټري اکټیویټیز ته به راشئ او اډجسټ کوانټیټي اور ویلیو آن هینډ باندې به کلیک وکړئ ګورئ مخکې چې ما تاسو ته په انټربل کې ویلې چې دلته به تاسو د کسټمر نوم نه انتخابوئ د پروجیکټ نوم به نه انتخابوئ په دې خاطر باندې که هلته موږ دا کار کړی په دې معنی چې دا خښته ما د دې کس نه واخیستله او په دې مشتري م خرڅه کړه مونږ خو خښته په مشتري نه خرڅوو یا غوري سیمټ خو نه خرڅوو مونږ دا په پروجیکټ کې مصرفوو د مصرف حساب به دې ځای نه تاسو کلیر کوئ پاکوئ به یا به یې رسوئ نو راځئ اډجسټ کوانټیټي اور ویلیو آن هینډ ته دلته چې راغلی ډیټ ټایر انتخاب شوی کوانټیټي م اخیستې ده اکاونټ انتخاب شوی فایند ان سلیکټ آیټمز ته به راشئ یو به بریکس انتخاب کوئ پکې او بل به چې انتخاب کوئ غوري سیمنټ به انتخاب کوئ او د هغه نه وروسته اډ سلیکټډ آیټمز ما ته وایي فعلا تا سره 2000 خښتې دي او 50 بوجۍ سیمنټ دی زه ورته یم چې وروره د دې 2000 خښتې څخه ما ته 0 خښته پاتې شوې ده او د 50 بوجۍ سیمنټ څخه ما سره 0 بوجۍ سیمنټ پاتې شو په دې معنی چې دا 2000 مې مصرف کړي دا 50 بوجۍ سیمنټ مې هم مصرف کړي دا د چیرته په مصرف رسولي دي اوس به راشئ دې ځای کې به څه چل وکئ تاسو به هغه جاب نوم انتخاب کړئ چې ته په دغه جاب کې مې دا مصرف کړي دي ما ته وایي تا د 1,15,000 افغانۍ په ارزښت باندې مصرف کړی ځکه دا کم شو دا د چېرته مصرف کړی دغه پروجیکټ کې مصرف کړی میمو کې به ولیکئ items used in
school construction. هغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. اوس که چیرې تاسو راشئ غواړئ دا مصارفات وګورئ رابشي ریپورټ ته. د هغه نه وروسته به تاسو راشئ کمپنی ان فاینانشل ته او دې ځای کې وګورئ یو ټایپ د ریپورټ دی په نوم د پروفیټ اینډ لاس بای جاب. په دې به کلیک کوئ. په دې هم چې کله کلیک وکړو دلته ما ته ټول څومره جابونه چې ما جوړ کړي هغه ښیي. زه ورته یم چې نه وروره زما یو جاب پکار دی. کسټمایز ریپورټ ته راشئ فلټر ته راشئ دې ځای کې به جاب انتخاب کوئ. صحیح شوه جاب ټایپ انتخاب کوئ. دې ځای کې خو ما سره ټول جاب ټایپونه ښیي. ټول دي که نه دي؟ بلکل ټول دي. نو اوس موږ نشو کولی چې هغه خپل جاب دې ځای نه انتخاب کړو. لاره یې چیرې طریقه یې څه رقم ده دا به کینسل کوئ. را به شي بیا به کسټمر سنټر ته به راشئ هغه جاب باندې به ډبل کلیک کوئ دا به ایډیټ کوئ. لاړ به شئ جاب انفارمیشن ته جاب ټایپ کې به چی واخلئ. دلته ورته ولیکئ چې کنسټرکشن د هغه نه وروسته اوکې. اوس راشئ چیرته دې ځای ته بیا راشئ کسټمایز ریپورټ ته فلټر ته دې ځای کې ورته دا زه فلټر کوم په اساس د جاب ټایپ. ما ته کوم جاب وښیه کنسټرکشن جابونه وښیه. اوکې کلیک. ما ته وایي چې تا سره یو دنه کنسټرکشن جاب دی. د ساختماني کاروبار مربوطه یوه پروژه ته اخیستې ده. نوم یې څه دی؟ سکول کنسټرکشن بغلان ولایت. د چا څخه دی اخیستې؟ د اوباما فاونډیشن څخه. په دې کې ما څومره مصرف کړی دی ایکسپنس چې تاسو کړي دي د 1,15,000 افغانۍ په ارزښت باندې. عواید مې ترلاسه کړي د دې پروژې په نامه؟ نه تا تر اوسه پیسې نه دي ترلاسه کړي. په همدې خاطر ما ته وایي چې نیټ انکم ستا منفي 1,15,000 افغان. ته په تاوان کې ګټه دې نه ده کړې مصرف دې کړې پیسې دې نه دي ترلاسه کړي. اوس که چیرې زه پیسې د ډرونه څخه ترلاسه کړم بیا څنګه کېږي؟ راغلم چېرته کسټمر مینو ته او بیا راغلم کسټمر سنټر باندې مې کلیک وکړو. راځم څه چل کومه همدغه سکول کنسټرکشن باندې مې رایټ کلیک وکړو. دې دپاره مې یو انوایس جوړ کړو یا انټر سیل ریسیټ مې وکړه. ګورئ دلته موږ سره یو کمانډ دی په نوم د انټر سیل ریسیټس. په دې باندې مې کلیک وکړو. ورته یم چې دغه پروژې په نامه باندې موږ د دغه ډونر اوباما فاونډیشن څخه پیسې ترلاسه کړئ. آیټم کوډ کې به تاسو څه واخلئ؟ هغه کوم آیټم کوډونه چې موږ جوړ کړي. که ستاسو په یاد موږ یو ډونیشن ریسیف یو ګرانټس ریسیف په نامه باندې آیټمونه جوړ کړي وو که نه وو جوړ کړي؟ بلکل جوړ کړي وو. دلته فعلا شته؟ بلکل شته. ډونیشن ریسیف څومره ډونیشن تاسو ترلاسه کوانټیټي کې یو لیکه ریټ کې ورته ولیکئ مثلا 2,50,000 افغانۍ موږ ترلاسه کړئ د دغه پروجیکټ دپاره په شکل د چی؟ په شکل د کیش. د هغه نه وروسته سیو ان کلوز کلیک کړئ. اوس که چیرې تاسو دلته راشئ وګورئ ما ته وایي چې وروره دغه پروژې دپاره تا فنډ ترلاسه کړی او پیسې ترلاسه کړې 2,50,000 مصرف دې کړی کاسټ آف ګډ سولډ ستا د 1,15,000. نو د دې پروژې څخه تا عواید ترلاسه کړي 1,15,000 افغانۍ. نو په دې شکل تاسو څه چل کوئ؟ وینډوز مینو کې په انوینټري اکټیویټیز کې د اډجسټ کوانټیټي اور ویلیو ان هینډ کمانډ څخه استفاده کوئ. دا ډېر یو مهم کمانډ دی. بله خبر دا ده که چیرې زه کانټینټل په نظر کې ونیسم یا تاسو خپل دفتر په نظر کې نیسئ. تاسو خپل دفتر دپاره تازه سبزي اخلئ که نه اخلئ؟ خورا کباب اخلئ که نه اخلئ؟ هغه تاسو بیرته خرڅوئ نه په خپل دفتر کې مصرفوئ که نه؟ نو کله چې تاسو خورا کباب ترلاسه کوئ انټربل د تاریخ نه به هغه ټول یو یو دنه رسوئ آیټمز کې دلته به یې رسوئ دیز کې به رسوئ چې دا آیټمونه مونږ ترلاسه کړو. دا چې اوس مونږ تاسو خو په بل چا خرڅوو نه په خپل بزنس کې مصرفوو خورو یې. نو بیا د هغه کلیر کولو دپاره تاسو به څه چل کوئ؟ دلته به راشئ اډجسټ کوانټیټي اور ویلیو ان هینډ باندې به کلیک وکړئ. هغه آیټمونه خورا کباب به ټول انتخاب کړئ. تاسو ته د هغه مقدار ښیي چې فعلا مونږ سره څومره موجود دي. نو څومره چې تاسو مصرف کړي هغه به دلته رسوئ.
په اوله ورځ هم څومره مصرف کړو، په دویمه ورځ هم څومره مصرف کړو، په دریمه ورځ طبعا تاسو نه رئیس حساب غواړي. هلکه تاسو مثلا 10 بوجې وریجې راوړي دي، 15 بوشکې هم غوړي راوړي دي، یا 3 بوجې هم تاسو مثلا بوره راوړئ، دا هم چې مصرف کړي چېرته مصرف کړي، کله مصرف کړي، په کوم تاریخ مصرف کړي دي، دا به یو تاسو دقسې رسوئ دلته. نو نیو کوانټیټي کې به هغه تعداد کم کوي او دلته به ورته ولیکي چې یوز ان آفیس، یا ولیکئ چې آفیس میلز ان انټرټینمنټ ایکسپنس. نو بیا معلومات کیږي چې دا تاسو په خپل دفتر کې استعمال کړي دي. د هغه نه وروسته بل کمانډ چې موږ سره په وینډور مینو کې په انوینټري اکټیویټیز کې پروت دی، په نوم د فزیکل انوینټري ورکشیټ یادېږي، چې دا موږ ته هغه موجوده انوینټري ښیي زموږ ستاسو د بزنس. بلډ اسمبلي باندې موږ خبرې کړې وې، که چېرې تاسو غواړئ د انوینټري پارټ د تاریخ نه انوینټري اسمبلي جوړ کړئ، بیا د دې کمانډ څخه استفاده کوو. بل کمانډ چې دی په نوم د لرن اباوټ سیریل نمبر، لاټس نمبر او همداسې نور. که چېرې تاسو غواړئ د سیریل نمبر، لاټس نمبر او د نور شیانو په باره کې معلومات پیدا کړئ، اضافه اکسترا معلومات غواړئ، په دې کلیک کړئ، انټرنیټ صفحه خلاصیږي، تاسو ته معلومات درکړي. دا یو معلوماتي صفحه ده، دې نه تېر شومه، دا مې کلوز کړو. نو دا زموږ ستاسو د نن ورځې درس.